د غزل مطلب چې په کوم کلي کې مشران ډېر شي، چې په کوم کلي کې مشران ډېر شي، دغه کلي دشمنان ډېر شي. او مظلوم چې کډه نه که څه به وکړه، مظلوم چې کډه نه که څه به وکړه، چې په کوم ځای کې ظالمان ډېر شي. ووایم چې لاړه بس دنیا ورانه شوه، وایم چې لاړه بس دنیا ورانه شوه، په توره شپه کې چې باران ډېر شي. خیر دی، خیر بې قدره نه شي د وخت قدر کوه، بې قدره نه شي د وخت قدر کوه، د تېر صحت پسې ارمان ډېر شي. او پښتانه یو شول، پښتانه لرو برو یو شو سره، پښتانه لرو برو یو شو سره، ټینګې وریځې نه باران ډېر شي. موږ پښتانه یې څه پروا نه ساتو، موږ پښتانه یې څه پروا نه ساتو، دومره که نور دشمنان ډېر شي. چې په کوم ځای کې ونې بوټي ډېر وي، چې په کوم ځای کې ونې بوټي ډېر وي، په هغه ځای باندې باران ډېر شي. مکتب چې اوتره یادوي اوتره یادوي خو ښه یادوي، په څه پکې خوشي دی یاران ډېر شي. د غزل مطلب چې راشه چمن خو د ګلونو ځای دی، راشه چمن خو د ګلونو ځای دی، او ستا د ښایسته صفتونو ځای دی. او ستا په کوڅه کې ځکه ټیټ ګورمه، ستا په کوڅه کې ځکه ټیټ ګورمه، اشنا چې ستا د قدمونو ځای دی. وګوره پتنګ ته چې په اور کې سوځي، ګوره پتنګ ته چې په اور کې سوځي، که فکر وکړې د فکرونو ځای دی. او زړګیه ما ته ګوته څله نسي، زړګیه ما ته ګوته څله نسي، دغه دنیا خو د غمونو ځای دی. او ناست په محفل کې یم د ښکلیو سره، ناست په محفل کې یم د ښکلیو سره، او راوړه ساقي دا د جامونو ځای دی. او شعر دی چې مقبرې ته مې دعا وکړله، چې مقبرې ته مې دعا وکړله، ما وی چې دغه د خوبونو ځای دی. او رقیب یار اختر دی بختوره ورځ ده، یار اختر دی بختوره ورځ ده، او راکړه لاسونه د لاسونو ځای دی. او ځان یې سینګار کړو آیینه کې ګوري، ځان یې سینګار کړو آیینه کې ګوري، ولیکم غزل د غزلونو ځای دی. او مکتب چې خورې ورې زلفې په مخ ویده شوه، خورې ورې زلفې په مخ ویده شوه، او تره ده د دیدنونو ځای دی. بیا وایه خورې ورې زلفې په مخ ویده شوه، او تره ده